ګران دوستانو وس هم یو بل ځوان تر څنګه ولاړم دا به موږ ته وایي چې دا څه کار کوي او زموږ څنګه د کوم ځای څخه دی. سلام علیکم ستړې مو شي څنګه د ورته خبرې خو ستا مبارک نو وانو میا کمر جان میا کمر جان کمر جان سب څنګه الحمدلله الله احسان دې شو ورځ څنګه دې شکر الحمدلله خیر دې خیر دې خیر الله دې سره دلته کاروبار کې دلته کې دغه د جوسو کاروبار کوله دا کوم چې تاسو ګورئ او تاسو ښکاری دا شی لکه د کیلې جوس شلو د مڼې شو دا غسې انرژي نه موږ سره ملاویږي لکه بیر شلو بغیر نون ارکول نه خو شه دا بیر دی کیسم پاکستان دا چی دز دکړو دا ما په پاکستان کې دا شاګردی غوړی او شاګردی دا غوړی څو کال دا خو کم سے کم شي بس 15 کال 15 نیم کال پوسټ دا غسې لکه څو په ستا مغزین زمر په دا نظام سخت شه دی جوړول جوړول سخت شه دی چې آسان ته نه نظام کله دنه پکې د کلی په شربت دوبړی رشي نه وبو خل دی ریږي شو دی ریږي ها شو دی پکې دی راځو شو دی پکې دی ریږي کله کله وو چینی زیات شي وړو پکې دی ورناشي ها وړو پکې نه شي نه اوس پر کوچا جوس جوړون دی چې وری خیر بازار تر شي ډیر دی یار ما اوس پر نه دی دی شي سپین شربت کله پکې هغه څه به لا خبر چا وو پکې خپل کستانه شي اوس پر چان دی شي وری شربت نه جوړه وازی کله نور د کېری نه علاوه مطلب د گاجرې جوس هم ملاویږي گاجرې که گازرې گازرې والا تا ما د پاکستان په ژبه ته ویره گاجره کنه د گازرې جوس هم شته دی د انار هم شته د مڼې والا خالص جوس هم شته دی لکه سپې ور اوبه شي وباسي هغه شته خو چې کوم کیسه د سوګو غواړي نه هغه جوس موږ ته لرو کوم جوس ډېر غواړي نه د کېری جوس ډېر غواړي کېری او د مڼې خو شي دا کېلې هم د منډې نه راوړو نه دا په دا منډې کوم ځای دا جوف کې دا جوف کوم ځای نو دا په نګرار کې درو ما ته دوی چې په نګرار کې کار او دا ته وایي چې تاسو دا انرژي شولې دیوان شولې نو څه په تاسو شولې دا تاسو کوم ځای نه لري دا خو دی د خارج نه لري کوم ځای لکه بس کې سم دوبه نه او دنده غسی ممکن نه لري پاکستان نه لري دوبی پیپسی ډیر ښه لګیږي پاکستان زه دوبی ها دوبی اوس د پاکستان مرو کوم اوس پاکستان او خود د دوبی څه بیل شدید زه افغانستان کې جوړیږي هغه څنګه هغه هم خیری هغه مو سره غلې دی پښ وی ډیر خیری هغه او مطلب کیمیکل مطلب خیری نو او د پاکستان په نسبت باندې مطلب د افغانستان پیپسی نه خیری او دغه شی اوس دا بیګه پزې بیګه پزې مړی وګړي د مړی وګړي او کدار ته وای چې دل دکته څنګه راځي چې جو خرابونی ګور او ګوري وره نه ګور خپل خپل دی ګور او لکه څنګه په خپل نو بس چې چې ته یو بشکی په خپل دی ګور نه هغه خرابون نه مو خپل دی ګور څه ډول خرابون دی خپل نو بس دا موسیقي دی سره دا غندې دی او شالتا به سندر دی او لکه مطلب دا شي چې سندر دی راو سندره خو خیر د دانن سبا از مالا ترا وسره دغه ډیر او مالا تک سماله تا سماله تر کا از مالا تا د پوش هم دا غسه د دغه ور سندره ورو د نغمې ډیر او ورو د نغمې ما غسه د لري خو خدا ګل نارنج د لګره ها ما کلم در ته د دغه نه راځي څه چې زه ما غوا کنځو ګل نارنج د لګره هار بس دغه سندر څنګه لګا تا چې ګل نارنج د لګره هار نو خو به زه به د نیمې نه شروع کېږم انار جوس لري انار جوس نشته دی خو وایي چې څومره خواږه دي سره انار د کندهار زار زار ګل نارنج د ننګرهار څنګه ورته وایي بس دا واده کونډونو لګي د چاریکار لغمان په غرونو دګي به د وردګو په ټاکنو کې څومره خسته بس نور نه راځي راته نو پس کومه چې ستاسو په زړه باندې راځه بس زموږ په خاطر او دا څنګه چاله دا وی دا ټول یاران دوستان ته ټول خپلوان ته څنګه راځي ته زموږ په ټول نړۍ کې د دې مبارکي هم تاسو وایم دا په خارج کوم دوستان یو ته سلام لګي پیغام لګي مهرباني صبر ته دوا سلام نه پوښتې اوس موږ یاران دوستان هم تلته شته دي کومل لکه په لندن کې بادشاه استاد دي خوش وي او په پکریت کې زما یو ورور وو خیا چې هغه اکرم نومیږي هغه دی دغه سیاران دوستان نورم ډیر دي لکه ولې شاه استاد شو خوش دغه سي موږ انډیوالانو
ټول اوس نن سبا په دغه کې دي، څوک په دوبۍ کې دي، څوک په ابوظبي کې دي، څوک په لندن کې دي، ټول ته مطلب ساپور ته ټول ته سلام دی. بس په دې نه چې هغه ستا سلامونه اورېدلي و، تا ډېره مننه کوم. خیر اوسې، الله دې خوشحاله. ګرانو لیدونکو، له تاسو ډېره مننه کوم، د خپل کمرامن مطیع الله شجوال هم ډېره مننه کوم. تاسو رابولم یو ښکلې سندرې ته بیا هم د خلکو ټلویزیون خپرونې سره اوسئ، خو فلګیسو کې دوام لري. خلکو زړونه